الحمدلله زما دغه فیسبوک پیج مونټایز شو. راځي چې تاسو هم طریقه درو خم چې څنګه خپل د فیسبوک آی ډي هم پیج مونټایز کول شو له فیسبوک څخه پیسې ګټل شو. دا ویډیو د هغه کسانو لپاره ډیر مهمه ده چې غواړي له فیسبوک څخه پیسې وګټي. ځکه چې په دغه ویډیو کې تاسو ته هڅه د خپل تجربې لمخې په عملي ډول درکایم چې څنګه ما خپل د فیسبوک پیج مونټایز کړ او تاسو څنګه کولی شئ خپل د فیسبوک آی ډي پیج مونټایز کړئ. دغه پیج تاسو ته کاری د نن تقریبا 3 میاشتې مخکې ما جوړ کړی وو او د فبروري په 23 باندې تاسو خپل کتلی شئ. نن الحمدلله دغه پیج تقریبا 1.5 فالوورز هم لري څه د فاسه او اوس د فیسبوک مونټایزیشن سیټ اپ هم ماته راغی. اوس ماته د فیسبوک مونټایزیشن سیټ اپ ډیر لیټ یا نه وخت راغی. کچرته ما د یو پټ ټریک یو پټه طریقه نه وای کړی ماته د فیسبوک مونټایزیشن تر یو کال پورې هم نه وای راغلی. ما یو داسې طریقه وکړه چې دغه طریقې په اساس باندې ماته فیسبوک صرف په 4 ورځو کې د فیسبوک مونټایزیشن سیټ اپ یا کانټینټ مونټایزیشن سیټ اپ راکړ. دا چې دغه پټه طریقه فټ راز کوم یو د ویډیو په جریان کې تاسو ته وایم نو ویډیو پر سر دقیقه اول نه تر اخره پورې ګورئ تر څو تاسو په ټوله طریقه باندې پوه شئ. راځئ هڅه تاسو سټیپ بای سټیپ خایم د ټول مخکې خو تاسو دغه ویډیو ځان سره سیو کړئ یا هم خپل آی ډي د شیر کې تر څو تاسو نه ورک نه شي راتلونکي وخت هم بیا په کار تللی شي. راځئ تاسو هر څه سټیپ بای سټیپ وخایم. د هر څه مخکې موږ باید په دې ځان پوه کړو چې د فیسبوک مونټایزیشن څه شی دی. فیسبوک په خپل وایي هغه کسان چې ورجنل کانټینټ اپلوډ کوي موږ د هغه اکاونټونه مونټایز کوو او هغه ته په خپل کانټینټ باندې پیسې ورکوو. نو فیسبوک ته د مونټایزیشن مختلف پروګرامونه لري لکه کانټینټ مونټایزیشن چې زموږ تاسو لپاره ډیر مهم ده، سټار مونټایزیشن، سبسکرپشن، برانډینګ کانټینټ او سپورټیو ایډیاز نور طریقې لري چې په طریقې تاسو فیسبوک څخه په مختلف ډول پیسې ګټلای شئ. خو په دې ټولو کې زموږ تاسو لپاره مهم چې دغه کانټینټ مونټایزیشن دی. کانټینټ ویل کېږي هغه څه چې ته په فیسبوک باندې اپلوډ کوي، که هغه ستا ویډیوګانې دي، که ستا پوسټونه دي، که ستا عکسونه دي، که ته متن پیغام اپلوډ کوي، متن پوسټونه کوي یا هم سټوریان اپلوډ کوي، ټول ته کانټینټ ویل کېږي. او خوشبختانه باید وایم فیسبوک تاسو په دې ټولو باندې پیسې درکوي. خو تر ټولو مهم اصل دلته دغه دی چې فیسبوک په دغه باندې ډېر ټینګار کوي چې تاسو باید اوریجنل او اصلي کانټینټ اپلوډ کړئ. داسې چې که تاسو ویډیو جوړوئ ویډیو باید په خپله جوړه کړئ، خپل ریکارډ، خپل وایس، خپل غږ پکې وکاروئ. او که تاسو پوسټونه هم کوئ پوسټونه باید په خپله ولیکئ، عکس مو باید خپل وي، پوسټر مو باید خپل وي، سټوري مو باید خپل وي، یعنی هر څه باید تاسو خپل اوریجنل اپلوډ کړئ. نه دا چې تاسو بیا ځای د بل چا نه پوسټ کپي کوئ، عکس کپي کوئ یا ویډیو د یوټیوب ټیک ټاک نور ځای نه راخلئ دلته اپلوډ کوئ. په دې باندې فیسبوک شاید تاسو ته پیسې درنه کړي. البته تجربه شوې خبره ده چې تاسو ته پیسې نه درکوي یا فیسبوک اکاونټونه نه مونټایز کیږي. دا ډېر مهم اصل دی. فیسبوک اوس مهال اوریجنل کانټینټ ته ډېر اهمیت ورکوي. اوس به راشي چې د فیسبوک د مونټایزیشن شرایط څه دي. ډېر خلک دا فکر کوي چې زه باید فیسبوک باندې ډېر فالوورز ولرم ترڅو زما فیسبوک آی ډي یا پیج مونټایز شي. البته فیسبوک کې پخوا داسې شرایط چې تاسو باید 15000 فالوورز پوره کړئ، 1000 پوره کړئ، باید تاسو ویډیوګانې په 18000 واچ ټایم ولرئ. داسې ډېر شرایط خو اوس پکې دغه هیڅ نشته. فیسبوک کې چې له کله نه کانټینټ مونټایزیشن راغلی دی دا شرایط له منځه تللي دي. فیسبوک صرف دا وایي چې تاسو اوریجنل کانټینټ اپلوډ کوئ موږ تاسو ته مونټایزیشن درکو. خو اوس به تاسو فکر کوئ چې زه باید لږ تر لږه څومره فالوورز پوره کړم. البته دقیق مقدار اوسه پورې ما ته هم نه دی معلوم، نه فیسبوک داسې وړاندې نه کړې ده. خو د تجربه له مخې چې ما خپله زما ملګري لیدلي دي هغو داسې کار کړی دی چې د 8000 فالوورز، 10000 فالوورز، خلته داسې پیج مې لیدلی دی چې څه دغسې 2000 فالوورز لرله هم مونټایز شوی دی. خو مهم دا ده چې تاسو باید اوریجنل کانټینټ ولرئ او یو پټ راز بل شته چې هغه باید تاسو هم وکاروئ. نو کله چې تاسو د فیسبوک آی ډي مونټایزیشن سیټ اپ راغی نو راځئ چې تاسو ته اوس د هغې طریقه در وښیم سټیپ بای سټیپ څنګه موږ د فیسبوک مونټایزیشن سیټ اپ لپاره اپلای کولی شو. دا ډېره مهمه طریقه ده. اوس نه دغه ویډیو طریقه ځان سره یاد ولرئ چې وروسته تاسو په کومه تېروتنه یا غلطي رانه شي. د ټول نه مخکې به تاسو داسې کار وکړئ چې خپل د فیسبوک آی ډي چې کومه تاسو لرئ هغه دلته فیسبوک اپلیکیشن کې ورته اپلای مه کوئ. ولې؟ ځکه اکثره وخت دلته پکې بعضې وخت ستونزه راځي یا ایرر راځي یا کوم ځای کې فیلډ چې تاسو نه هغې لپاره غوره حل دا چې تاسو خپل فیسبوک آی ډي په کروم براوزر کې راخلاصه کړئ یا کمپیوټر کې راخلاصه کړئ. دواړو څخه کېږي تاسو په موبایل کروم براوزر کې درښیم. رابطې دغه لپاره تاسو په خپل موبایل کې کروم براوزر څخه خلاص کړئ، پورته سرچ کې به تاسو فیسبوک ورته ولیکئ. کله چې فیسبوک ولیکئ دا اولنی لینک راځي، په دغه لینک باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. کله چې کلیک واخلئ شاید دلته تاسو ته مستقیما د فیسبوک دغه اپ راخلاص شي، اپلیکیشن تاسو لرئ. دلته فیسبوک اپلیکیشن باندې لانګ پریس وکړئ. کله چې لانګ پریس ورته وکړئ دغه کوچنی آی آیکن ښکاري په دغه ورته کلیک واخلئ. کله چې دلته کلیک واخلئ تاسو د فیسبوک د صفحه راخلاصېږي. لاندې سکرول ویل تاسو یو برخه راځي د سیټ از ډیفالت دغه به تاسو کلیک کړئ او دغه اوپن سپورټډ لینک اپشن چې راځي دا به تاسو آف کړئ. بیا به تاسو ته دغه په فیسبوک اپلیکیشن کې نه راخلاصېږي. بیرته تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ، بیا به تاسو په دغه براوزر کې راخلاصېږي. هر اپ تاسو داسې کولی شئ. دلته تاسو هغه آی ډي لاګین کې په کوم کې چې تاسو د خپل فیسبوک پیج لرئ یا هغه پیج تاسو یا آی ډي لرئ یا پیج لرئ هغه دلته تاسو لاګین کړئ. کله چې لاګین کړئ ته بیا راشئ
دغه هم آیکن باندې کلیک وکړئ شاته راشي فیسبوک دغه کروم براوزر په سرچ کې تاسو ورته ولیکئ فیسبوک بزنس سیټ دا ورته ولیکئ کله مو چې ولیکل دا به تاسو سرچ کړئ کله مو چې سرچ کړئ نو په دې سره به تاسو د فیسبوک دغه صفحه راشي لاندې سکرول کلیک زره دلته تاسو ښکاري فیسبوک فور کریټرز په دغه به تاسو دغه لینک چې لومړنی کوم ښکاري په دغه به تاسو ورته کلیک وکړئ لږ به انتظار وکړئ دا صفحه به تاسو درخښي دلته تاسو په ټرای اټ اوټ باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو سره دغه یو صفحه خلاص شي کولاو بشي به تاسو اپ ته نه ځئ ته چې تاسو دغه ځای نه مستقیما دغه د بزنس سیټ اپ په تاسو موبایل کې راخلاص شو تاسو سره وو نو تاسو به هماغه طریقه وکړئ لکه مخکې چې موږ د فیسبوک اپلیکیشن سره وکړه هغه کوم چې سیټ از ډیفالت اپشن دی هغه به تاسو آف کړئ یا که نه کېده دغه اف د اوس مهال لپاره بیخي ډیلیټ کړئ ځکه کورن براوزر کې موږ طریقه کوو ښه د طریقه تاسو که بیرته راشئ همدغه صفحه ته اوس دغه صفحه کې یو ډېر مهم کار چې دی هغه تاسو کوئ دلته تاسو ته په دغه سایت کې چپ خواته دغه منیو آیکن ښکاري په د منیو لیست کې تاسو لاندې یو برخه راځي د مونټایزیشن برخه دا مونټایزیشن به تاسو دلته کلیک کوئ خو که دا نه و دغه آل ټولز باندې کلیک وکړئ دلته بیا تاسو ته کله چې کلیک وکړئ مونټایزیشن دلته پکې دغه ځای کې بیا تاسو بیا هغه ځای نه دا خلاصولی شئ او بله مهمه خبره دا چې پوره تاسو ته خپل فیس ښکاري دغه ځای تاسو باید هماغه پیج انتخاب کړئ کوم چې تاسو مونټایز کوئ مونټایزیشن سیټ اپ ورته راغلی دی نو راشئ په مونټایزیشن باندې تاسو ورته کلیک واخلئ نو تاسو ته په دې صفحه راغلی چې دلته صفحه کې مونټایزیشن بیل سیټ اپ تاسو راغلی په دې کې موږ کار دی کانټینټ مونټایزیشن موږ صرف د دې لپاره چې دی هغه خپل اپلای کوو یا سیټ اپ کوو راشئ په دغه کانټینټ مونټایزیشن باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ دلته به تاسو سره ګیټ سٹارټ اپشن راځي په دغه باندې به تاسو ورته یو کلیک واخلئ اوس مخکې لدی چې دغه کانټینټ مونټایزیشن موږ سیټ اپ پایل کړو دغه نه مخکې هغه مهم راز چې ما تاسو ته ویلو چې باید تاسو دغه ټریک وکړئ سره تاسو ته فیسبوک مونټایزیشن درکول شي هغه درته وایم دغه لپاره مهمه خبر ده چې ما چې د پیج وکړ تر نن پورې زما د فیسبوک پیج لوکیشن نه تغیر کړي تقریبا افغانستان مهمه ده چې تاسو به خپل فیسبوک آی ډي یا پیج لوکیشن تغیروي الیجیبل کنټری ته الیجیبل کنټری هغه هوا چې بغیر کې د فیسبوک مونټایزیشن کار کوي عموما افغانستان پاکستان ستې ودونه کې کار نه کوي نو هغه ته تاسو لوکیشن چینج کوئ د غیر لپاره لوکیشن د غیر دوه طریقې خلک مختلفې طریقې کوي یا څوک وی پی ان استفاده کوي وی پی ان سره هم کېدلی شي خو ډیر مشکل ده ما څلور میاشتې مسلسل وی پی ان استفاده کوم زما د یو ایډي لوکیشن ولا کا بدل شوی زه خپل تجربه لرم ما چیک کړ ډیر مشکل چې بدل شي د غیر لپاره فزیکی ډول باید تاسو بدل کړئ خو بل هیواد کې یو کس وګورئ دوبۍ سعودیا یا اروپایي یا امریکایي هیوادونو پکې کې ملګری پیدا کړئ هغه د خپل آی ډي یا پیج ورکړئ پوسټونه ورته په واتس اپ لیږئ هغه به درته کوي هغې سره تاسو ته درکولی شي په لنډ وخت کې که تاسو اوس وایئ چې نه زه په خیریت کې کوم ملګری نه لرم چې زما لپاره پیج مونټایز کړي دغې لپاره ما یو کس پیدا کړی دی او دغه کس له ما سره همکاري کوي دلته تاسو ته ښکاري دغه د ډاکټر بختیار په نوم کوم نفر چې دی ډېر یو ماهر کس دی په دغه برخه کې تقریبا څو کلو راهیسې دی تجربه لري او دی کولی شي په دغه برخه کې تاسو سره پوره همکاري وکړي نو دغه څخه ما د مرستې غوښتنه وکړه کله چې هغه سره اړیکه ونیوله ما خپل پیج هغه ته ورکړ خپل ځان مې ترې نیمه وکړ دته مې پوسټونه په واتس اپ لیږل هغه ځای نه کول بیا خپله راغله نو دغه برخه کې د ما سره همکاري وکړه ما ورته ویل د کېدای شي دغه ستونزه ډېر زموږ افغانان نورونه هم ولري چا به پیاوټ اکاونټ کې ستونزه وي چا به پیج لوکیشن نه بدلېږي چا به د آی ډي لوکیشن نه بدلېږي ته باید دغه برخه کې د سره همکاري وکړي نو پیج یې ډېر اسانه کېږي خو فیسبوک آی ډي لږ مشکل لري نو دغې لپاره تاسو کولی شئ د سره اړیکه ونیسئ په واتس اپ کې دلته تاسو واتس اپ نمبر په سکرین باندې تاسو ښکاري د سره اړیکه ونیول شئ په لومړي کمنټ یا ډسکرپشن کې د واتس اپ لینک شته هغه ځای تاسو د سره جوین کېدلی شئ او د سره اړیکه نیول شئ نو باید یادونه کړم چې دا کوم پروموټډ اعلان نه دی او بلکې دا ما صرف د همکارۍ په خاطر د دې څخه اجازه اخیستې چې باید ستا نمبر زه شیر کړم دوی خلکو سره تاسو همکاري وکړم نو دا هغه راز و چې کله ما دلته فیسبوک خپل پیج ورکړ د په خپل آی ډي کې را خلاص کړ تقریبا 4 ورځو کې لوکیشن په ماغه اوله دوه ورځ کې چینج شو 4 ورځو کې ماته کنټینټ مونټایزیشن راغی او بالکل ما سیټ اپ وکړ نو راځم پاتې طریقه تاسو ته ښایم کله چې تاسو دغه صفحه را خلاص کړل تاسو د هر څه مخکې راشئ دلته تاسو سره ویو ټرمز ښکاري په دغه به تاسو کلیک واخلئ کله چې په دغه باندې کلیک واخلئ تاسو ته فیسبوک دغه ټرم راځي د قوانین اصول تاسو په دغه ولولئ لاندې سکرول کې نشئ لوستلی په یې باندې ورته کلیک واخلئ بیا راشئ تاسو دویم اپشن راځي سیټ اپ اکاونټ یا پیاوټ اکاونټ سیټ اپ کلیک وخلئ دا چې کله کلیک کړئ خیر کې تاسو لاندې راځي نیکسټ بٹن په دا کلیک وخلئ او سیټ اپ اکاونټ مخ ته راځي په دغه ځای کې به تاسو اوس اکاونټ جوړوئ اوس ډېره مهمه پروسه پیل کیږي هڅه وکړئ چې د ویډیو دقیقه وګورئ تاسو په ټول طریقه باندې پوه شئ دلته څو خبرې تاسو په یاد ولرئ دلته به تاسو هغه نوم لیکئ که تاسو سره آی ډي وي یا پیج وي که آی ډي وي که تاسو سره آی ډي وي د آی ډي مو باید نوم تخلص او زیږیدلو دا درې شیان مو باید د خپل تاسګری یا پاسپورت د سیلان مثال درکم خپل تاسو خپل هویت کارت لري غو سره بالکل برابر وي مساوي وي
دریم شی دغه د چې تاسو باید کم پی اوټ اکاونټ لرئ بانک اکاونټ لرئ پیپال لرئ هغه کې هم باید همدغه نوم تخلص او زیږیدونو ټوي دا درې شیان شول ګورئ نوم تخلص زیږیدونو ټ دا درې وړه باید تاسو په درې وړ شیانو کې یو ډول وي اوس کم پیج د تاسو را په آی ډي کارت من دی همغه آی ډي پیج هر ډول نوم پروا نه کوي د آی ډي نوم باید تاسو آی ډي کې کم نوم لرئ تخلص لرئ او زیږیدونو لرئ دا باید په خپل هویت کارت تذکره پاسپورت لیسنس لري په هغه کې هم دغه سره بالکل سلب سره برابر یو تورې غلطي هم باید ونه لري او په دغه نوم تخلص زیږیدونکو ته باید تاسو یو بانک اکاونټ یا پیپال هم ولرئ تاسو دغه پروسس تاسو ډیره دقیق منظم وي کچره د کې یو لږ فرق هم راشي بیا فیسبوک تاسو نو ورسره دغه پی اوټ کې مشکل راځي شاید اکاونټ کې ستونزه پیدا شي بیا به درته ایشو راځي مونټایزیشن ډیسیبل کیږي سسپند کیږي دغه ستونزه به تاسو اول نه حل کې بیا ورسره کوم مشکل درته راځي نو دا صفحه کې به تاسو خپل لومړی نوم ولیکئ بیا به تخلص ولیکئ هغه به ډیر دقیق لیکئ کوم چې تاسو تذکره پاسپورت کې لري کڅر ول می دا ونه بیا به تاسو زیږیدونکو ته ولیکئ چې کوم تاسو تذکره پاسپورت نه لګاړه د کلره هغه به دقیق ولیکئ بل چې د کانټری یا هیواد ډیر مهم دی ګورئ دلته یو احتیاط وکړئ اکثره کسان د سی وی چې د پیج لوکیشن یو ډول وي دا فکر کوي چې همدغه هیواد کې زه باید کسر ته پیدا کړم هیڅ ستونزه نشته یو خبره تاسو دغه درکوم اوس مثال تاسو د پیج لوکیشن یا د مثلا دوبۍ زما د پیج لوکیشن هم دوبۍ ده خو زما کوم ملګری چې پی اوټ اکاونټ لري هغه په سوریا کې ده زه دلته سوریا انتخابوم نو زه هغه دلته انتخابوم دغه نوم همغه هیواد دلته زه انتخاب کوم کله چې همغه هیواد انتخاب په نیکس باندې ورته کلیک وکړم دلته یو ډیر مهم پروسه راځي هغه د بیزنس ټایپ دلته تاسو ډیر احتیاط نه کار واخلئ هغه دا چې ګوره بیزنس ټایپ به تاسو د کار کوي چې دلته به تاسو دغه لومړی انتخاب کوئ تاسو دغه نور ال ال سی او د نور شیان دا پکې ما انتخاب ځکه د غټ اکاونټونو لپاره د قدم چرته انتخاب کول شاید به تاسو نور سره ال ال سی وغواړئ نور بانک سټیټمنټ یا نور شیان در نو غواړئ تاسو لاسرسي ورته لري او بیا هم پی اوټ اکاونټ کې کوم ستونزه راتل شي نو د نورای چې د انډیویډوال سول تاسو لیکل دی په دغه کلیک واخلئ کله چې کلیک واخلئ بیا په نیکسټ باندې ورته کلیک واخلئ او دلته تاسو دغه فارم راخلاصي په دغه فارم کې تاسو ښکاري مونږ نوم لیکل شوی دی تخلص لیکل شوی دی میډل نوم که تاسو لري ورګه کنه لري مشکل نشته او اپشنل دی بیا زیږیدونکو ټایم لیکل شوی دی او همدارنګه هوم ادرس به تاسو د ادرس ورکړئ چې هغه تاسو سره نږدې ادرس وکړه دقیق درته معلومه خبر ده کني درته معلومه ده ادرس ورکړئ چې بغیر کې تاسو مثلا بلډینګ نمبر وي کوسي ادرس وي او هغه سیمه یا ولایت نوم هغه ورته ورکړئ د ادرس چې لګ پیدا کیدونکو ادرس هغه ورته ورکړئ نور څنګه پکې نشته غنی رینډم یو ورکړئ بیا سیټي تاسو ورکړئ خپل خار په کم ځای کې تاسو وسګي پی اوټ اکاونټ لرونکي کس په کم ځای کې وسګي هغه ورته ورکړئ دغه نو تاسو ته لاندې سیټي راځي سیټي یا سټیټ چې کوم هغه راځي سټیټ ایالت هغه په تاسو مغه ځای کې چې کلیک واخلئ هغه ځای تر راځي چې کوم هیواد تاسو انتخاب کړئ په هغه کې بدلته موجود وي هغه انتخاب کړئ بیا راځي تاسو خپل موبایل پوسټل کوډ چې دی هغه تاسو دغه ایالت پوسټل کوډ په ګوګل کې پیدا کول شي ګوګل کې سیمپل ولې کې اوس دلته چې ما راخصه دی مثلا سعودیا تبوک مې راخصه دی په ګوګل کې لیکي تبوک پوسټ مثلا زبر تاسو خپل مثال لګم کابل پوسټل کوډ خوست پوسټل کوډ کندهار پوسټل کوډ په ګوګل کې ولیکئ هغه ځای پوسټل کوډ تاسو راخلی چې لومړی کوم راغی هغه تاسو پیدا کول شي سکرین شاټ واخلئ چټ جی پی ټي دا ورکړئ دا دغه سیمې پوسټل کوډ حقیقتا دا هغه درته وي چې هو یا نه هغه کوډ راواخله خپل سیمې کوډ هغه ورته ورکړه بیا تاسو خپل هغه نمبر چې کوم دی هغه په تاسو ورکړئ خپل پیج په کوم نمبر تاسو په آی ډي کې لرئ کوشش وکړئ هغه ورکړئ یا بل نمبر چې هر یو فعال نمبر ورکړئ خپل ایمیل ورته ورکړئ کوم چې تاسو په آی ډي کې لرئ کوشش وکړئ هغه ایمیل ورکړئ به تاسو ته راځي بل ډیر مهم برخه راځي هغه د ټي آی ان نمبر دی یا ټیکس پیر ایډنټیفیکیشن نمبر دی دا ډیر مهم نمبر دی اول خو دا چې تاسو دقیقاً دا لرئ ټیکس ټي آی ان نمبر لري خو واري کې نه لري اکثره خلک نه لري مشکل نشته تاسو د سعودي اقامه نه ده د دې نمبر ورکې خپل تذکره الکترونیکی تذکره کوم مثال در کوم داسې کوم نمبر چې کوم خاري هغه ورکې یا افغانستان خو پکې الیجیبل ده داسې مثال در کوم د خپل د اقامه نمبر ورکړی دی هغه تاسو ورکې کله چې ورکړ نور مشکل نشته د لاندې وی ای ټي یا جی اس ټي رجسټریشن نمبر دا پریک دی دغه مهم نه دی لاندې خانه چې کوم خاري هغه ټیک مارک کله ټیک مارک په سبمیټ باندې ورته کلیک وخلئ او دا سپوز دغه سب خلک خلاص شي دلته دا سیټ اپ پی اوټ اکاونټ نو سیټ اپ پی اوټ اکاونټ چې دغه برخه مهمه ده دلته تاسو دوه اختیارونه راځي یو مینوال بانک اکاونټ تاسو بانک اکاونټ اډ کول شي بل پیپال اډ کول شي لومړی خو کوشش وکړئ تاسو بانک اکاونټ اډ کړئ دی بیا ورسره کوم ستونزه نشي راتللی ته خو هغه نوی تاسو پیپال هم ورسره لینک کول شي دلته زه مینوال لینک بانک اکاونټ باندې کلیک کوم او ما سره بانک اکاونټ شته اوس تاسو د خپل بانک اکاونټ درې شان ډیر ضروري دی هغه به تاسو را پیدا کړئ هغه بل تاسو ورکوي لومړی چې د هولډر نیم هغه مغه نوم چې تاسو موږ تاسو لومړی دی پی اوټ اکاونټ په سیټ اپ فایل کې ورکړی او هغه مغه نوم دلته موږ تراخیسه دی فول نیم هغه ورکړي بیا دوهم راځي
IBN نمبر انټرنیشنل بانک اکاونټ نمبر دا چې ډیر مهم دی هغه تاسو دلته لرئ هغه تاسو ورکوي صرف IBN نمبر به تاسو د خپل بانک اکاونټ راوخلئ هغه به تاسو پیسټ کوئ ورته دقیق به راوخلئ کله چې راوخستم په لینک پیمنٹ اکاونټ باندې کلیک واخلئ نو کله چې راوخسته بیا تاسو ته بل پروسه چې راځي ډیره مهمه پروسه دغه دی اډ ټیکس انفارمیشن دی د ټیکس معلومات خپل ټیکس فارم به تاسو جوړوي هغه لپاره تاسو پیډ باندې کلیک واخلئ هیڅ مشکل نشته اسانه کیږي ټول طریقه پروسه اسانه ده دلته به تاسو خپل آیډي راخلاص شي په کنټینیو از هغه تاسو خپل آیډي نومبر شپږه کلیک واخلئ کچېرته دغه صفحه کې کوم ایرر راغی یا ستونزه راغله نه کیدله نو بیا تاسو حل لاره دغه د چې پورته درې ټکی کلیک په کروم براوزر کې دان تاسو صفحه ډیسکټاپ سایت په د کلیک وهلې بیا تاسو دغه پروسه چې مخکې دي بیا برشه په کنټینیو باندې کلیک وهل تاسو دغه صفحه راځي ټیکس انفارمیشن په دې ګیټ سٹارټ لاندې تاسو خپل صفحه راځي د لاندې برخه چې راځي وات از یور ټیکس دغه برخه چې کومه ده کې به انډیویډوال تاسو انتخاب کړئ لومړی اپشن چې کوم ده انډیویډوال ده دا اول انتخاب شوی لاندې تاسو راځي ار یو از یو اس سټیزن یا تاسو یو اس ای اوسیدونکو یاست موږ ورته چې نه موږ نه یو د یو اس ای اوسیدونکو دا به تاسو انتخاب کړئ بل اپشن چې کوم راځي ار یو اکټینګ از انټرمیډیټ ایجنټ دلته به تاسو نو انتخاب کړئ چې مثلا زه ایجنټ نه یم نو دلته تاسو بیا نیکست باندې کلیک وکړئ چې دا صفحه خلاص شو دلته تاسو خپل فول نیم پورته لمړی لیکل دی لاندې تاسو ښکاري کنټری اف سټیزنشپ یعنی هغه هیواد تاسو انتخاب کړئ چې په کوم کې تاسو خپل اوسېږئ یا اوسېدل یاست یا تاسو کوم ځای تابعیت لرئ هغه پیاوټ اکاونټ سیټ اپ چې کوم ځای تاسو کوئ دا زه سعودیا انتخابوم ځکه زما اکاونټ د سعودیا دی نو دلته تاسو ښکاري ان خول نه لیکل شوی دی او د لاندې یو برخه ده په تاسو هیڅ کله نه انتخابوئ ځکه دی کې ویل دی آی هیو ا یو اس ټی ان تاسو د امریکا ټی ان لرئ دا نه لرم مثلا دا نه لرم نان یو اس ټی ان یعنی د سعودیا دی دا په تاسو نه انتخابوئ دا پرېږدئ په نیکست باندې کلیک وکړئ بیا دلته تاسو ته فورم راځي چې صحیح ده هو په نیکست باندې بیا ورته کلیک وکړئ او بیا په نیکست باندې کلیک واخلئ او دلته تاسو ته بل برخه راځي کنټری اف ریزیډنس ټیکس ریزیډنس هغه هیواد چې تاسو اوس مهال په هغه کې اوسېږئ اوس موږ خو سعودیا انتخاب کړ دلته تاسو بل هیواد انتخابول شي مثلا ته په افغانستان کې اوسېږئ پاکستان کې اوسېږئ بل هیواد تللی هغه هم انتخابول شي غوره ده چې لومړی هغه هیواد انتخاب کړئ چې په کم کې تا د سیټ اپ کړئ مثلا ما سعودیا سره وکړ زه خپل هم سعودیا پکې انتخابوم خو تاسو بل هیواد انتخابول شي کله اویلیبل وکړئ دغه ایرر راغی بیا مشکل نشته مخ افغانستان انتخاب کړئ دلته بیا سعودیا انتخابوم مشکل نشته نیکست کې ستونزه حل کیږي دلته به تاسو لومړی پورته خانه چې راځي هغه به تاسو مارک کړئ لاندې سکرول کړئ تاسو د لاندې کومه برخه چې راځي تاسو دلته لاندې برخه هم مارک کړئ او دلته تاسو ښکاري سیګنیچر ټایپ یور فول نیم دلته به تاسو بل ډول سیګنیچر نه لیکئ ډېر خلک دلته تېروتنه کوي تاسو به خپل فول نیم لیکئ کوم چې تاسو په لومړی وخت ورکړی و هماغه نوم به تاسو ولیکئ کله چې نوم ولیکئ لاندې تاسو دغه ډېر راځي کې کار مه لرئ په نیکست باندې ډایرکټ ورته کلیک وکړئ دغه د زموږ ټیکس فورم چې کوم دی هغه هم راغی دلته پی ډي اف مکمل تاسو ته ښکاري لاندې سکرول کوئ دلته تاسو ته ښکاري په سبمیټ فورم باندې ورته کلیک وکړئ بس تاسو ټیکس فورم شو اوس تاسو کولی شئ پی ډي اف ویو هم کوئ او کنیو په ډن باندې ورته کلیک وکړئ بیا راشئ تاسو ته وایي آل سیټ یعنی هر څه موږ برابر کړو اوس راشئ په ډن باندې ورته کلیک وکړئ دا وشو بیا راشئ بل اخره زموږ ټول سیټ اپ بشپړ شو په سبمیټ باندې ورته کلیک وکړئ دغه دا بل اخره زموږ هر څه چې دی ډن وشو تاسو مبارک مشه تاسو دغه کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ چې دغه مکمل بشپړ ترسره کړ نو اوکې باندې ورته کلیک وکړئ زموږ پیج مونټایزیشن سیټ اپ چې دغه بالکل وشو اوس موږ پیج دی پیسو ته برابر شو تاسو فیسبوک څخه پیسې ګټلای شئ نو دغه بشپړ طریقه چې ما تاسو ته په دغه ویډیو کې وښودله اوس که تاسو کوم پوښتنه لرئ حتما موږ ته کمنټ وکړئ یا هم نور معلومات لپاره تاسو کولی شئ زموږ واتس اپ ټلګرام چینلونه هم جوین کړئ یا هم هغه قسم چې تاسو معرفي کړئ هغه سره اړیکه ونیسئ مننه ښه وختونه ښه شپې ولرئ